وقاش چرته تل د خېټه کې مونږه کارو کې کټ شروع کله کله یو طرف ته بالو هی کله بل طرف ته دا وکړه را دی یاره اله کومه دا محمد ظالم مچرته تل هم په خېټه کې مونږه کان نشیناری وخت یاره امنګ وږي شوی و دا زماله په ګوتو راشي خوده تعالی دې مخله مان لا ولینو دا وچارته تل یاره السلام علیکم محمد وعلیکم السلام الک څنګه ته غوراری سالی باندې کې ناشته ته مو پریږه کنه ته سالی باندې راځم کې کینا وای څه کار دې الګه زما برې خېټې کې مونږه کانو کرکټ کو شروع کړلې او څه شو کو کو راځه ته غلا کو راځه خو بخې ډېر مړی یم راځه آی شو دې راځه دې شو دې شي دا کمری بچا کرلی اگر تیغی ہم کلی زالی مدی سی پار ارز ایک بدی سرا خطری لار پسی رال ٹوری گندا کڑی تو پی چلکا تو کمری بچا کرلی زری کمری بچا کرلی نو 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 کتا سنچا لنن سبا سوک سلام نگی تختی لیکن زمان پر خیال باری میں خطرناک کا جوڑا کرلا ادین بیری دلی میگی سب رو کو اس پہ سوک راشی اس پہ خود دالا سوک راو علی ہاں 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 لکا آرے سوک را گئے لا پرونے کس سے ہاں دما دشمن نا گئے تو اسی الوال تیر کا کلوالی تیر نکو دما خوال لانا شی تو تیری ہے کم نن بیاتا خوصا ہوندی کرے تو ورشا زور دم وردی زیل لنن رکنگالو مپرید مینو زور دم نارے زیر خوب بیرتا جگوڑا جوندے راشا کنگالوں میں خبر نہ لکا پرونا خورا کیڑے مزان اور کلی فیڈنگ دی سشنی را وستری وی الی گنن خودی دی چوگے ام پخیڑے کی منگ کان کرکٹ کی کلا خو کل دی خو او کلا دا خودا کرے را نن ورے سوکرا غلا بستا مے دے صحیح شو او سوک خو کرے را شی کلا غلا بز کو خودو را شی صحیح شو دا الی کا غرے کس روان دے او جی بدی وخی صحیح شو جی بدی خوا خوا خو سے طریقہ سو کا صحیح شو دور دد اور دے طرف نور دم کول دی طرف نو واشا السلام علیکم رګه څنګه هي روټي موږ نه خوړلې رګه تاسو په ګړو ورو سره دې ما دي کار کوي تار چې موږ نه داس کړې یو خو دې پاګه تاسو په ګړو ورو سره یو دې دې ویډال لښتا یالا پاګه تاسو په بلا واغتما اسمان جو اړه نه نشته
وګوره پکې څه پکنه وړم دوه منی ساري ساري باران خو هم نشته هغه ماپ میګه بس ماپ میګه ماپ میګه لاړه نه را زور ده بي چاچ میوه آخو نیویر میتیو آخو کچه ده من ده پیسی و موبایل پک کرده نتیو رو بخیگر لانا ولی خوزیر تباه و برباد کی ده کسانو دیو ده تباه کلم برباد کلم غرگ کلم آو کنه ولا کی سکی زمو کی سم په غری بلال هوټل کی ارا ډیر سوري او چا کی وشتو موک یو وخت یو خیر نه واري خیرونا آو کنه انا دا سوق خیرونا واري هلته یو کله یو کسو لکای ماما لوي کاشه وو جوم دی بو اخو او دیو ته ځان نه کوندل کې ما ته ځان نه لوم جوړ کو ارګه دا سوق واري دا سوق په دنه لري کی سوق کوی ته راوړ سو دې دوه ارګه ارګه ودا ارګه ودا حاګه د پولیس نه تاسو ریګو د الله نه نه ریګي د الله نه ویرو که تاسو الله نه ریګي چې خلکو نه جګونه واخې او پیسې دې په دوکا اخلې تاسو وې دې کوم د دې سزا مو ته باخیر کې نه ملاويږي دې سزا په هغه ماخه تاسو ته باخیر کې ملاويږي د دې ګناونو سزا تاسو ته باخیر کې ملاويږي ته خو په وجود برابرې خو وجود ته ورو جوړ لته په جسم برابر جسم خو نه اندامونه دې پورا دي او تاسو الله تاسو خپل الله روزي ولګي من معاف کنه نه نه بغ لاغان غو نو چان جیبونو خو یم من لاغان نه کوم اس من معاف کا زب تاسو په یو ته کما کوم هغه دا چې تاسو په توبه و باسي خلکو زب تو کې نه غوي خلکو نو جیبونو نه وخی پر مونږ یو داس پټیم کوي او پر ذکر اسکار کوي او عبادت پټیم کوي ما ما کړی راځي ته ما دې غری ټیم دې مونږ وګرځي